بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ګرانو کتونکو استاسو قربا او کا استاسو په درنه خدمت کې حاضر یم د پروګرام کراس ټاک سره. په دې پروګرام کې مونږ نن خبره کوو د پاکستان او د افغانستان په تعلقاتو باندې. په خطه کې د ترهګرۍ چې کوم لهر دی د هغې وجوهات او د هغې د مخنیوي لپاره چې کوم کوششونه کیږي پای باندې. په د پروګرام په لومړنۍ مرحله کې یا په لومړنۍ برخه کې مونږ نیغ په نیغه باندې علي مصطفی څوک چې سینر صحافي دی او په افغانستان کې دوی رپورټینګ کړی دی د هغه وخت چې کله د طالبانو حکومت راته او د هغې نه مخکې هم دوی دغلته موجود وو. د دې نه علاوه علي مصطفی په دې ریجن کې په دې ټوله خطه کې چې کوم ځای هم کنفلیکټ زون دی نو هغوی رپورټینګ کړی دی. هم دغه وجه ده چې نن موږ دوی ته بلنه ورکړې ده چې موږ د دوی چې کوم تجربات دي یا د دوی چې کوم مشاهدات دي د دې وار حوالې سره یا د دې پاک افغان ریلیشن حوالې سره په دې باندې موږ ستاسو لپاره د هغې تجزیه والو. موږ سره علي مصطفی صاحب پلان دی. علي مصطفی صاحب السلام علیکم. بہت بہت شکریہ آپ کا وقاص صاحب پروگرام میں لینے کا. شکریہ. اچھا علي صاحب یہ جو پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ روز بروز خراب ہوتے جا رہے ہیں اور کسی کو نہیں پتہ کہ یہ کہاں جا کر رکیں گے اور کسی کو اس کے جو وجوہات ہیں اس حوالے سے بھی کوئی خاص ادراک نہیں ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ تعلقات خراب کیوں ہوئے؟ کیونکہ پاکستان نے بہت زیادہ سپورٹ کیا تھا امارت اسلامی کو اور ہمارے جو وزیر خارجہ صاحب تھے اس سے پہلے گورنمنٹ کے شاہ محمود قریشی صاحب یا ایون جو گورنمنٹ تھی پاکستان کی عمران خان صاحب کی شکل میں وہ تو کل سپورٹ کر رہے تھے، یعنی وہ حکومت کو سپورٹ کر رہی تھی افغانستان میں طالبان گورنمنٹ کو. تو یہ جو خرابی ہوئی ہے تو اس کے کیا آپ کے خیال میں کوئی وجوہات ہیں جو آج ہم اور افغانستان کے درمیان ایسے بھی کچھ لوگ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ افغانستان پر جا کر حملہ کر دیں؟ تو اس کے حوالے سے تھوڑا سا بیک گراؤنڈ میں آپ ہمیں بتائیے کہ یہ کیوں اتنے حالات خراب ہوئے اور اس کی وجوہات کیا ہیں؟ وقاص صاحب 2021 یعنی آپ بھی وہاں موجود تھے، میں بھی وہاں موجود تھا. اگست 2021 میں جب طالبان کابل دوبارہ واپس آئے اور امریکی وہاں سے خارج ہو کے نکلے اپنی جو سب سے طویل ترین جنگ 20 سالہ جنگ کے اختتام پہ، تو ایک بہت ہی ایک انٹرسٹنگ انفلیکشن پوائنٹ آپ کہہ لیں پاکستان افغانستان پورے خطے کے لیے تھا کہ امریکی جا رہے تھے. پاکستان میں ایک حکومت موجود تھی عمران خان صاحب کی اور ان کے بھی سٹیٹمنٹس آئے کہ جی شیکلز آف سلیوری توڑ دیے گئے ہیں، یہ سب چیزیں. تو وہ باتیں ہو رہی تھی ایک لیول پہ اور ہم نے دیکھا کہ اس کا بڑا ریاکشن بھی آیا امریکہ کی طرف سے کہ جی آپ یہ کس طریقے سے یہ باتیں کر سکتے ہیں، آپ ہمارے نان نیٹو میجر ایلائی بھی رہ چکے ہیں. انفیکٹ جب امریکی جا رہے تھے تو جتنی بھی نیٹو فلائٹس تھیں ایویکویشنز تھیں وہ تقریباً 80% پاکستان کی ایئر سپیس کے تھرو ہوئیں. انفیکٹ C-130 ہم نے دیکھے جو افغانستان سے اڑے وہ پاکستان آئے. اچھا اس کے اوپر ایک طرف سے تو ایک سینٹیمنٹ تھا پبلک سینٹیمنٹ کہ جی آکوپیشن ختم ہو رہی ہے، پاکستان میں بھی یہ سینٹیمنٹ تھا. دوسری طرف سے افغانستان کے اندر جو پرانی ڈسپنسیشن تھی جس کے اندر آپ کے امر اللہ صالح صاحب، اشرف غنی صاحب اور یہ سب وہ بھاگ کے چلے گئے. کچھ لوگ گئے تاجکستان، کچھ لوگ گئے دبئی UAE کی طرف. تو ایک طرف تو یہ چیز ہو رہی تھی، مگر اس سے بڑا پوائنٹ جو تھا اور میرے خیال سے یہ بڑا اہم اور امپورٹنٹ پوائنٹ ہے آپ کے آڈینس کے لیے کہ مسئلہ پاک افغان ریلیشنز کا پاک افغان ریلیشنز کی وجہ سے نہیں ہے یا طالبان یا پاکستان کے ریلیشنز کی وجہ سے نہیں ہے. مسئلہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو فی الحال صورتحال ہے اور اسپیسیفکلی جو آپ ملٹری سویلین بیلنس کی اگر بات کر لیں یا امبیلنس کی بات کر لیں تو جو پاکستان میں ہوا ہے پچھلے آپ اپریل 2022 سے جب عمران خان صاحب کی حکومت گئی ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے اور جو اس کے بعد بہت سارے انکشافات آئے ہیں کہ اس کے اندر سسپیکٹڈ یا الیجڈ امریکی کیا کردار تھا، اسپیسیفکلی کہ امریکی جو ایک ڈسسیٹسفیکشن تھی، ناراضگی تھی عمران خان صاحب کے ساتھ اور اس کے بعد جو اقدامات لیے گئے الیجڈلی امریکہ کی طرف سے پاکستان افواج پاکستان کی لیڈرشپ کو بولسٹر کرنے کے لیے باجوہ صاحب کے ڈبل گیمز اس کے اندر آپ کہہ لیں جو ایلیگیشنز آئیں بہت ساری. تو
جو پاکستان میں فی الحال صورتحال ہے یا جو امبیلنس ہے یا جو کیوس ہے وہی بنیاد ہے پرائمریلی, کیونکہ طالبان نے تو اپنا کنسالیڈیٹ کیا اپنا ہولڈ, ان کے رینکس کے اندر اتنی تبدیلیاں اتنی چینجز نہیں آئیں. ان کے ہاں ابھی بھی آپ کے سراج الدین حقانی صاحب انٹیریئر منسٹر ہیں, ان کے جو سپریم لیڈر ہیں جو غائب ہیں, غائبانہ ایک طریقے سے راج حکومت کر رہے ہیں, وہ بھی وہاں پہ موجود ہیں, ملا برادر بھی ہیں. تو ان کا جو سیٹ اپ ہے وہ بائی اینڈ لارج ویسا کا ویسا ہی ہے, اور انفیکٹ زیادہ کنسالیڈیٹ ہوا ہے. انہوں نے اپنے اکنامکلی اپنے ریونیوز کو, کسٹم کلیکشنز کو بہت انکریز کیا. جیسے آپ جانتے ہیں یعنی ہسٹری کے اندر افغانستان کی اتنی کسٹم کلیکشن نہیں ہوئی پچھلے 25 یا 30 سالوں کے اندر. وہ نارتھ کے اندر ایک پوری ایک نئی اریگیشن اسکیم آپ کہہ لیں یا ایک اریگیشن سسٹم کریٹ کر رہے ہیں, تو ان کی طرف سے تو اپنی پروگریس وہاں پہ موجود ہے. ریگریشن جہاں پہ ہوئی ہے وہ ہے پاکستان کے اندر. اچھا, یہ ٹی ٹی پی کے حوالے سے جو پاکستان کا مطالبہ ہے افغانستان سے یا قابل انتظامیہ سی, وہاں پر جو ظاہری بات ہے امارت اسلامی کی شکل میں ایک انٹرم یا عبوری حکومت ہے, تو ان سے مطالبہ کہ ٹی ٹی پی کو ہمارے حوالے کر دیں, ان کے خلاف آپ ایکشن لیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ریسنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ حافظ گل بہادر گروپ کے حوالے سے ہے کہ ان کے حوالے سے بھی قابل سے ڈیمانڈ کیا گیا ہے کہ آپ ان کو یا جو ان کے سپورٹرز یا ملیٹنٹس ہیں تو آپ پاکستان کے حوالے کر دیں. تو یہ کتنا پریکٹیکل ہے آپ کے خیال میں یہ مطالبہ ماننا امارت اسلامی کے لیے؟ آپ کو یاد بالکل ہوگا پہلی اکتوبر 2021 کو یعنی امریکہ کے خارج ہونے کے کوئی چند ماہ بعد ایک بڑا انکشاف کیا. اس وقت جو ہمارے وزیر اعظم تھے پاکستان کے اندر عمران خان صاحب کے, جی ہمارے مذاکرات چل رہے ہیں تحریک طالبان پاکستان یا پاکستانی طالبان کے ساتھ کابل میں, اور میڈیٹ کیے جا رہے ہیں یہ بائی دی افغان طالبان. اچھا جی, وہ تو ایک بنیاد تھی کہ آپ ان سے بات, اور اس کے بعد کئی فیملیز بھی واپس آئیں, رخ کیا واپس وزیرستان کی طرف سسپیکٹڈ پاکستانی طالبان فائٹر سے. مسئلہ دوبارہ افغانستان کے اندر جو صورتحال ہے, یا وہ سیف ہیونز دے رہے ہیں گل بہادر گروپ کو یا اور فیکشنز کو پاکستانی طالبان کے اوپر, وہ ایک موٹ پوائنٹ ہے. وہ ممکن بھی ہے یا ناممکن بھی ہے. دوسری طرف جو سیکیورٹی کی سچویشن فی الحال پاکستان کے اندر ڈیٹیریریٹ ہو رہی ہے دوبارہ, اس کے اندر پاکستان کے انٹرنل ڈائنامکس کا زیادہ کردار ہے. اور میرے خیال سے جو میری اطلاعات ہیں, افغان طالبان کسی بھی گروپ کو ایز سچ ہینڈل یا ہینڈ اوور پاکستان کو نہیں کرے گا اس سال, اگلے سال, یہ ممکن نہیں ہے. ہاں, اگر تو پاکستان اپنی ایکٹیویٹیز کو یعنی افغانستان میں گھس کے ان گروپس کو ٹارگٹ کرتا ہے جو اس نے پچھلے 1 سال کے اندر 1.5 سال کے اندر کیے بھی ہیں, تو اس کا ریئیکشن پاکستان میں کیا آتا ہے, یہ کانفلکٹ انکریز ضرور ہو سکتا ہے. مگر ایک میں اس کے اندر بہت امپورٹنٹ نقطہ آپ کو بتانا چاہوں گا. ابھی حال ہی میں کچھ دن پہلے طالبان نے اپنا ایک سفیر اپوائنٹ کیا ہے چائنا میں. بالکل, یعنی بہت ایک سگنیفیکنٹ یہ موو ہے. اور یہ اس کانٹیکسٹ جو آپ نے سوال پوچھا ٹی ٹی پی کا اور یہ گل بہادر گروپ کا اور گروپس کا, اس کے حوالے سے تو پاکستان کی پوزیشن آٹومیٹکلی ویکن ہوتی ہے اس کے بعد, یعنی کمزور ہوتی ہے. اور اس کے بعد کیونکہ اگر چائنا کہہ رہا ہے, وہ کیسے کیونکہ اگر چائنا کہہ رہا ہے کہ جی ہمیں ہمارے ساتھ کوئی افغان طالبان اور ہمارے ریلیشنز کے اندر کوئی ایشو نہیں ہے. کیپ ان مائنڈ کہ بہت سارے جو گروپ تھے شنجانگ سے, وہ انہوں نے پناہ لی ہوئی تھی پچھلے 10-15 سالوں کے اندر افغانستان میں. بالکل, تو افغانستان نے اگر کنونس کر دیا ہے چین کو کہ جی کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہمارے پاس پوری سیکیورٹی کا کنٹرول ہے اور یہ سب کچھ, تو پاکستان کے پاس کوئی بنیاد ہی نہیں ہے پھر کہنے کی یہ بات. صحیح. اچھا, یہ جو آپ نے بات کی کہ کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں, بلکہ وہ مشورہ دے رہے ہیں حکومت کو یا گراؤنڈ ہموار کر رہے ہیں کہ پاکستان جا کر افغانستان کے اندر گھس کر وہاں پر ٹی ٹی پی کے جو ٹھکانے ہیں یا سیف ہیونز ہیں جو بھی ہیں ان پر حملہ کیا جائے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے یہ جو پاکستان کو تھریٹ ہے کم ہو جائے گا یا اس سے مزید حالات خراب ہو جائیں گے؟ پاکستان کے اندر آپ نے ذکر کیا, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں, اس میں سے آپ کے اپنا محسن داور صاحب بھی ہیں, وہ کہہ رہے ہیں. ابھی یہ دوشانبے کے اندر کانفرنس ہوئی, اس کے اندر بھی فارمر انٹیلیجنس چیف آئے اور یہ سب باتیں ہوئی افغانستان کے کہ جی
وہ ایک مزاحیہ سے یا سمجھ لیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی طالبان ایک نیوکلیئر ویپن کی تلاش کے اندر ہے. تو یہ چیزیں اپنی جگہ پہ بالکل آپ ایک طرف سے اس کو ڈسمس آپ کر سکتے ہیں, یہ ایک سینٹیمنٹ کا ایکسپریشن ہے کہ پاکستانی اسٹیٹ کے اندر اس وقت کیا مائنڈ سیٹ چل رہا ہے, کیونکہ اگین ایشو افغانستان یا طالبان یا سیف ہیونز ایک حد تک ضرور ہو سکتے ہیں, لیکن پچھلے 1 سال 6 مہینے کے اندر ہم نے دیکھا ہے پاکستان کے اندر بڑے ہی امپورٹنٹ آپ کہہ لیں انڈیا سے ریلیٹڈ سکھ لیڈرشپ کے قتل ہوئے ہیں, ان کی اسیسنیشن ہوئی ہے. اس کے علاوہ پاکستانی ریلیجس لیڈرز کے بچوں کے اسیسنیشن ہوئے ہیں جن کا رخ یا پوائنٹ کیا جاتا ہے را کی طرح. تو پاکستان کی انٹرنل جو سچویشن ہے, کیونکہ وہ اتنی انفلکس ہے, آپ کسی اور کے اوپر انگلیاں نہیں اٹھا سکتے, یا جن کے اوپر آپ انگلیاں اٹھا رہے ہیں وہ آپ کے لیے ایک ایزی ٹارگٹ ہے, کیونکہ مسئلہ آپ کا کہیں اور سے آ رہا ہے. جب تک وہ مسئلہ آپ ایڈریس نہیں کریں گے تو آپ جا کے اگر آپ نے جنگ شروع کرنی ہے افغانستان کے ساتھ کر لیں, آپ گھس جائیں اندر. ان کا تو ایکسپیرینس ہے 20 سال کا لڑنے کا اپنا امریکیوں کے ساتھ, اور ان کا فوکس اب کچھ اور ہے. ان کا فوکس اپنا انفیکٹ پچھلے 1 سال کی ہم بات کر رہے ہیں تو امریکہ نے ایک ہائی لیول بزنس کاؤنسل ڈیلیگیشن کی میٹنگ ہوئی طالبان کے ساتھ, آپ بھی جانتے ہیں اس چیز کے بارے میں. تو وہ لوگ تو موو آن کر رہے ہیں, سٹک جو ہے سچویشن اس وقت وہ پاکستان کے اندر ہے. تو یہ مطالبہ یا لڑائی یا جنگ اگر کرنے کی کوشش کریں گے بھی, اس کے کوئی ٹیکرز نہیں ہے, نہ چائنا ٹیکر ہے اس کا, نہ امریکہ ٹیکر ہے اس کا. انڈیا کے اندر بھی طالبان کے کانٹیکٹس, ابھی نیو دہلی کے اندر ان کی ایمبیسی جو تھی وہ بند ہو گئی تھی پچھلے کوئی 1-1.5 مہینے کے اندر, وہ دوبارہ کھل گئی ہے دوبارہ. اور وہ طالبان کی یعنی کوئی انڈرسٹینڈنگ کی بنیاد پہ ہی کھلی ہے نیو دہلی کے ساتھ. تو اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ جی پاکستان ہر چیز کا مقابلہ کھڑا ہو کے الزام لگا کے جنگ کر کے کر لے گا, تو یہ ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے. دنیا موو آن ہو چکی ہے. ہندوستان طالبان کے تعلقات جاری ہیں, ان کی ایکسچینجز بھی چل رہی ہیں. چائنا طالبان کے تعلقات ہم نے بھی ذکر کیا, انہوں نے جو اپنا امبیسڈر نیا اپوائنٹ کیا ہے طالبان نے, وہاں پہ کریڈینشلز ان کے ایکسیپٹ ہو گئے ہیں. امریکہ کے ساتھ ایک الگ ان کا وہ ہے روابط. تاجکستان کیا کہتے ہیں ایران کے ساتھ, ہاں ایران کے ساتھ ایک مسئلہ ضرور کھڑا ہوتا ہے طالبان کا, وہ ہے واٹر ریسورسز شیئرنگ کے اوپر. مگر وہ ایسی چیز نہیں ہے کہ جو پاکستان کر رہا ہے یا پاکستان ڈیمانڈ جو کر رہا ہے. ایران نے یہ نہیں کہا کہ جی آپ نے پناہ دی ہوئی ہے اینٹی ایران ایلیمنٹس کو. اب پاکستان یہ ایلیگیشنز ہاں ایک اپنا ایک طریقے سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کی کچھ بنیاد ہو بھی سکتی ہے, لیکن یہ گروپس تو اپنا وہاں پہ بہت عرصے سے آپریٹ کر رہے ہیں, ان کا کوئی اب مسئلہ نہیں رہا ہے ایز سچ ود ادر میجر بگ پاورز, ریجنل پاورز جو ہیں. اچھا, یہ جو تاجکستان کی آپ نے ذکر کیا کہ لیکن تاجکستان کے تھوڑا سا اگر ہم پیچھے جائیں 2022 میں جب پاکستان میں پی ڈی ایم گورنمنٹ تھی اور شہباز شریف صاحب وزیر اعظم تھے, تو تاجکستان کے پریزیڈنٹ پاکستان کے دورے پر آئے تھے, اور اس حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے ایک تاجکستان پلان کے نام سے ایک پلان پیش کیا تھا, اور وہ یہ تھا کہ افغانستان کے شمال میں پنشیر یا جو اس کے ارد گرد جو علاقہ ہے وہاں پر ایک گرین زون قائم کیا جائے, طالبان کو وہاں سے ہٹا کے جو ان کے مخالفین ہیں طالبان کے ان کو وہاں پر جگہ دی جائے, تو وہاں سے پھر تھوڑی سی ریزسٹنس کر کے نارتھ سے طالبان کو جو ان کے پشتون ایریاز ہیں وہاں تک دھکیل دیں. لیکن جو اطلاعات ہیں وہ کہ پاکستان نے اس ٹائم پر اس کی مخالفت کی تھی یا اس کے ساتھ حمایت نہیں کی تھی اس پلان کی. اب جو تاجکستان میں ایک ریسنٹلی ایک کانفرنس ہوئی ہے تو وہاں پر سیم ویسے ہی یہ جو باتیں ہیں تو وہ میڈیا پر آئی ہیں. جو مخالفین ہیں طالبان کے یا جو طالبان مخالف شمالی اتحاد کے جو پرانا شمالی اتحاد تھا, تو وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ اب طالبان کے خلاف ہم نے جنگ لڑنی ہے. تو اگر جنگ شروع کی جاتی ہے طالبان کے خلاف تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان یا جو دوسرے ممالک ہیں اس ریجن کے, رشیا ہے, چائنا ہے, ایران ہے, تو کیا پھر وہ ایسی جنگ کا ساتھ دیں گے؟ رشیا, ایران, پاکستان کی آبویسلی ایک بڑی اہم حیثیت آپ کہہ لیں, حقیقت ہے افغانستان کے اندر, اس کو کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا. ہندوستان بھی آپ کہہ لیں ان کی, مگر جنگ کو چھیڑنا یا چھڑوانا یا اس کو ایک طریقے سے آپ کہہ لیں کہ آشیرواد دینا,
وہ پاکستان کے ہاتھ میں نہیں ہے, وہ رشیا کے ہاتھ میں نہیں ہے, وہ تاجکستان کے ہاتھ میں نہیں ہے, وہ کس کے ہاتھ میں ہے؟ وہ ہے چائنا کے ہاتھ میں اور امریکہ کے ہاتھ میں. اور فی الحال امریکہ کا کوئی ارادہ لگ نہیں رہا, اور بڑی کوششیں ہو رہی ہیں. میری بات بھی ہوئی اپنا کچھ شمالی اتحاد کے لوگوں سے, اور انہوں نے کہا کہ جی ہمارے پاس بڑی بیکنگ ہے, یہ وہ. ان کے پاس کوئی بیکنگ نہیں ہے, ان کے پاس کوئی پیسہ نہیں ہے, یہ صرف آوازیں نکال رہے ہیں کہ کوئی آ کے انہیں پکڑ لے یا سنبھال لے. پاکستان اگر کوئی جنگ شروع ہوتی ہے, یا اگر پاکستان کا کردار افغانستان میں جنگ شروع کرنے کا یا کسی اور کی جنگیں لڑنے کا ایک بہت ہی طویل کردار رہا ہے, وہ ماضی میں جانے کی ہمیں ضرورت نہیں ہے. لیکن فی الحال جو سینٹیمنٹ چائنا کے اندر ہے, اور چائنا ایک بڑا کرٹیکل پلیئر ہے اس کے اندر, آپ یہ ڈینائی نہیں کر سکتے. اکنامکلی جو بھی اپنا سب سے زیادہ سپورٹ آ رہی ہے افغانستان کے اندر, وہ چائنا سے آ رہی ہے, کیونکہ پاکستان کو چائنا نے آزما کے دیکھ لیا. سی پیک پروجیکٹس آپ کے, یہ سب چیزیں, اور پاکستان بھی کشکول لے کے گیا ہے اپنا, یعنی سینٹرل ایشیا بھی گیا, گلف ممالک بھی گیا کہ کوئی آ کے ان کے اندر انویسٹ کرے یا ان کے ساتھ کھڑا ہو. فی الحال پاکستان کے ساتھ کوئی نہیں کھڑا ہوا. ان کے پاس پیسے نہیں ہیں. پاکستان کے پاس جنگ شروع کرنے کے لیے آپ کو پیسے چاہیے, آپ کو فنڈنگ چاہیے. صحیح ہے, بیس تو آپ کو مل جائے گا. تاجکستان کے اندر بہت شمالی اتحاد کے لوگ موجود ہیں, مگر ازبکستان از ناٹ آن بورڈ. ان کے اپنے اکنامک کنسیڈریشنز ہیں. تو جو دنیا جس طرف جا رہی ہے, کسی کے پاس کوئی ایپیٹائٹ نہیں ہے فی الحال افغانستان کے اندر جنگ دوبارہ شروع کرنے کی. اس لیے زیادہ آوازیں اٹھائی جا رہی ہیں کہ جی شروع کریں. اور یہ رپورٹ بھی اگر آپ جا کے دیکھیں, جی طالبان نے فلاگنگ شروع کر دی ہیں, عورتوں کی, لڑکیوں کی ایجوکیشن کے مسئلے, یہ وہ. اب تو یہ بھی رپورٹس آ رہی ہیں کہ جی کلچرل جو ہیریٹیج ہے افغانستان کی, وہ خطرے میں ہے. بھائی کیسے خطرے میں ہے؟ 2-2.5 سال ہو گئے طالبان کو آئے ہوئے, ان کی پروگرس آپ کے سامنے ہے. ہاں بہت سارے ایشوز ہیں سوسائٹل, یعنی خواتین کی پڑھائی, ایجوکیشن ڈیفینیٹلی ایک ایشو ہے, مگر اگر آپ ان سوسائٹل کلچرل ایشوز کو ایک طرف سائڈ پہ رکھ دیں, ججمنٹ آپ اس کے اوپر کرتے رہیں, آپ کہیں کہ جی طالبان غلط ہیں, ایبسولوٹلی. یعنی کون خلاف ہوگا عورتوں کی, لڑکیوں کی ایجوکیشن کے خلاف, خواتین کی پروگریشن کے خلاف. جی لیکن فی الحال جو دنیا کے اندر, یعنی اوور آل جو سچویشن ڈیولپ ہو رہی ہے, اسرائیل غازہ کے اندر آپ کے پاس ایک بہت ایکسٹینسو ایکسپلوسو قسم کی ایک جنگ چڑی ہوئی ہے, وہ بڑھ بھی سکتی ہے. دوسری طرف یوکرین کے اندر تو پرائیورٹائز اگر آپ کریں, 2022 سے یوکرین نے بہت ساری فنڈنگ لی, تقریباً 150 سے 200 ارب ڈالر گیا یوکرین کے اندر آفیشلی. ان آفیشلی میں پتہ ہی نہیں کتنا گیا. اسرائیل تقریباً 2 ارب ڈالر, یہ کچھ ایسٹیمیٹس آئے ہیں. اسرائیل ہر روز اکتوبر 7 سے اس جنگ کے اوپر 2 ارب ڈالر لگا رہا ہے یا اس کے ویسٹ ہو رہے ہیں. تو پیسے درختوں پہ تو نہیں. جنگ بہت مشکل ہے, صحیح بات ہے, اور ویک اکانومی کی. اچھا یہ علی بھائی, یہ جو ایک تو حقیقت تو ہے کہ افغانستان جو ابھی طالبان حکومت ہے افغانستان میں, وہاں پر مختلف ملیٹنٹ آرگنائزیشن ہیں یا گروپس ہیں, ہم یہ کہہ لیں, جس کے نام بھی وقتاً فوقتاً میڈیا میں بھی آ رہے ہیں, جیسے ETIM ہے, TIP ہے, TTP تو وہاں پر ہے, القاعدہ بھی ہے, داعش بھی ہے. تو پھر یہ اتنے سارے جو تنظیمیں ہیں, دہشت گرد تنظیمیں, اور وہ اس کے ساتھ پھر اگر طالبان یا امارت اسلامی جو کمیٹی آف نیشن ہیں وہاں پر اپنی شناخت چاہتی ہے یا ریکگنیشن چاہتی ہے, تو آپ کے خیال میں دنیا ان سارے یہ جو اتنی زیادہ ملیٹنٹ گروپس ہیں, تو اس کے ساتھ یہ قبول کر لیں گی دنیا طالبان کو یا افغانستان کو؟ پاکستان کے اندر بھی لاکھوں یعنی کاؤنٹیبل نمبر آف ملیٹنٹ گروپس آر آپریٹنگ ان پاکستان ایز ویل. اور پاکستان کی جو اسٹیٹ ہے وہ تو اپنے لوگوں پہ تشدد کر رہی ہے. نہیں, لیکن پاکستان میں جو گروپس ہیں وہ تو پاکستان میں ہی کر رہی ہے کارروائیاں. افغانستان میں جو گروپس ہیں تو پھر وہ ادھر ادھر ایران میں, تاجکستان میں, اور پاکستان میں, شاید چائنا بھی ہو, اس طرح. تو وہ پورے ریجن کے لیے تھریٹ ہے, یعنی پورے ریجن کو تھریٹ ہے. تھریٹ ہے یا نہیں ہے؟ کیونکہ اگر تھریٹ اتنی ہوتی تو اگر اسٹیٹ کیپیسٹی کی اگر آپ بات کرتے ہیں اس وقت, تو سب سے بڑی جو اسٹیٹ کیپیسٹی ہے افغانستان میں وہ ہے طالبان. اس کے بعد آپ کے پاس یہ آف شوٹس ہیں, جیسے ہم داعش خراسان کی ہم بات کرتے ہیں, جنہوں نے حملے افغانستان میں بھی کیے, پاکستان میں بھی کیے. ایتن کی آپ نے بات کی, وہ چائنا کے ویگر شنجانگ ریجن کے اندر بہت ایکٹیو تھا. تو ایک کنسنسس ڈیولپ ہو رہا ہے, ایک 5 سال کی ونڈو تھی بیسکلی.
2022 جب سے وہ گئے تو ایک 5 سال کا ٹیسٹنگ پیریڈ جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ ویسٹ نے اور یہ کمیٹی آف جو نیشنز ہیں ریجن کے, چائنا بھی اس میں ہے, رشیا بھی ہے, انہوں نے کہا ہم ٹیسٹ کرتے ہیں 5 سال دے کے ان لوگوں کو کہ یہ کیا کرتے ہیں. اور میرے خیال سے یہ جو 2.5 سال 5 میں سے گزر چکے ہیں اس کے اندر طالبان نے ایک طریقے سے پروو کیا ہے, ڈائریکٹلی اٹیک کر کے, اریسٹ کر کے, مار کے, کاروائیاں کر کے, اور ساتھ ساتھ ایک اکنامک ٹریک کو بھی اڈاپٹ کر کے, کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ اکنامک ٹریک اگر نہیں ہوگا ان کا اور وہ اکنامک پروگریشن اگر وائلنس ان کے ہاتھ سے چلا گیا یا اور گروپس نے اس کے وہ مونوپلائز کر لیا اس وائلنس کو, تو وہ سروائیو نہیں کر سکیں گے. تو اگر آپ رپورٹ کارڈ کی بات کر رہے ہیں 2.5 سال انٹو دی امریکن withdrawal اینڈ ریٹرن آف دا طالبان, تو بہت سارے نیگیٹوز ہیں, نو ڈاؤٹ, ملیٹنٹ گروپس ابھی موجود ہیں وہاں پہ, لیکن ایز سچ امریکہ نے خود ہی کہا ہے, بائیڈن صاحب نے خود ہی کہا اس سال کہ جی طالبان نے تھریٹ جو تھی القاعدہ کی اس کو ختم کر دیا وہاں سے, اور داعش خراسان کے پیچھے بھی وہ جا رہے ہیں. تو امریکہ کے اندر یہ انڈرسٹینڈنگ ہے. اب آپ یہ کہیں کہ جی آئیڈیولوجیکلی القاعدہ کو آپ ختم نہیں کر سکتے, وہ اس بات کے اندر بھی آپ کی جائز ہوگی. آپ پین اسلامزم کی بات کرتے ہیں, پین اسلامسٹ موومنٹ کی اگر آپ بات کرتے ہیں, القاعدہ نے طالبان کو چینج کیا اور طالبان نے القاعدہ کی آئیڈیالوجی کو چینج کیا. اور کس طریقے سے؟ اب وہ پین اسلامزم سے یا گلوبل اسلامزم سے انہوں نے کہا کہ جی ہم اس چیز کے اوپر فوکس کریں گے, ہم مختلف ہیں داعش خراسان سے یا ISKP سے, ہم مختلف ہیں, ہم نہیں چاہتے کہ ہم اور جگہوں پہ جا کے میڈلنگ کریں یا حملے کریں یا پیٹرنائز کریں. ہاں, لیکن اس کے اندر ایک بہت بڑا انفلیکشن پوائنٹ آ رہا ہے اب 2.5 سال بعد. وہ کیا ہے؟ اسرائیل نے جو بربریت کی ہے غازہ میں, اس کا کیا امپیکٹ آئے گا طالبان موومنٹ کے اوپر, خطے کے اوپر, افغانستان کے اوپر؟ میرے خیال سے ہمیں پتہ لگے گا. یہ اپنا اگلے 6 مہینے بڑے کرٹیکل ہوں گے طالبان کے لیے بھی اور پورے خطے کے لیے, بیکاز آف واٹ اسرائیل ہیز بین ڈوئنگ ان غازہ. اچھا علی مصطفیٰ صاحب, یہ جو US جو فورن آفس ہے ان کی جو اینٹی ٹیررزم جو کمیٹی ہے, تو اس کا ایک رپورٹ آیا جو 2022 میں انہوں نے چھاپا تھا, لیکن اب سرفیس ہوا ہے. اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ افغانستان میں ابھی بھی داعش یا جو TTP, القاعدہ, اس طرح کے جو گروپس ہیں وہ ابھی بھی فعال ہیں, ایکٹیو ہیں, اور اس سے ریجن کو یا عالمی امن کو خطرہ ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ طالبان نے دوحہ ایگریمنٹ میں خود سے مانا ہے, انہوں نے جو ڈاکومنٹ ہے تو اس پر دستخط کیا ہے کہ ہماری جو سرزمین ہے وہ دوسرے ممالک کے خلاف استعمال نہیں ہوگی. تو وہ کمٹمنٹ دے کے بھی اگر افغانستان کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے ریجنل ممالک کے خلاف, تو آپ نہیں سمجھتے کہ اس کے جو ریپرکشنز ہیں یا جو امپلیکیشنز ہیں وہ افغانستان کے لیے خطرناک ہوں گے؟ پاکستان کی جانب سے پاکستان تو بار بار ان سے ڈیمانڈ کر رہا ہے کہ جو لوگ ہیں ہمارے حوالے کر دیں یا ان کے خلاف کارروائی کرے. جو پاکستان میں جو دہشت گردی ہو رہی ہے اس میں جو اسلحہ پکڑا گیا ہے تو وہ بھی جو US لیفٹ ویپنز تھے افغانستان میں تو وہ استعمال ہوا ہے. ظاہری بات ہے کہ افغانستان سے ہی یہ جو ہمارے میلیٹنٹس ہیں, TTP ہے یا دوسرے, ان کے ہاتھ لگا ہے. تو اس سچویشن کو آپ کس طرح انالائز کرتے ہیں؟ وقاص صاحب, یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے کون ہے, کون موٹیویٹ کر رہا ہے؟ اساسینیشن اسکواڈز تو الیجڈلی انڈیا بھی رن کر رہا ہے پاکستان کے اندر. آواز کہاں سے نکل رہی ہے, درد کہاں سے محسوس ہو رہا ہے؟ وہ پاکستان سے محسوس ہو رہا ہے. اگین ہم اگر کانورسیشن کو دوبارہ اسی بنیاد پہ لے کے جائیں جہاں سے ہم نے اس بات کی شروعات کی تھی کہ یہ جب تک پاکستان کے اپنے اندرونی مسائل ختم نہیں ہوں گے تو یہ چیزیں ختم نہیں ہوں گی. آپ کے پاس ایک پاپولیشن ہے افغانستان کے اندر بھی, پاکستان کے اندر بھی, جن کے بہت بڑے کانٹیکٹس ہیں, وہ لینگویج شیئر کرتے ہیں, وہ سب سے بڑا ایک بارڈر شیئر کرتے ہیں کسی بھی کنٹری کا اس خطے کے اندر. ایران یہ ایلیگیشنز نہیں کر رہا, صحیح ہے. تاجکستان نے کانفرنس ضرور ہوئی مگر تاجکستان کی اپنی جو پوزیشن ہے وہ یہ نہیں کہہ رہی کہ جی افغانستان سے ہمیں اٹیکس آ رہے ہیں. 1 سال 1.5 سال پہلے وہ ضرور کہہ رہے تھے کہ جی بلڈ اپ ہو رہا ہے یہ سب کچھ. ازبکستان نے یہ نہیں کہا کہ جی ہمیں تھریٹ ہے افغانستان سے. ایک کنٹری ہے اس وقت ہماری دنیا میں کہہ لیں آپ جو کہہ رہی ہے کہ ہمیں تھریٹ ہے افغانستان سے, اور وہ کنٹری کون سی ہے؟ وہ ہے پاکستان. مونږ یو ورشن د مخلوق د امین وروسته خدمت ته بیا راځو. ابراهیم کې مونږ سره حسن خان څوک چې سینیئر صحافي دی, اینکر پرسن دی او د افغانستان او د پاکستان په دې خطیز
امور باندې د هغې جوور نظر دی هغې مونږ سره په دې پروګرام کې شریک دي. مونږ به د هغې تجزیه اخلو په دغه ټولو کوېسچنو باندې یا په دغه ټولو سوالاتو باندې چې کم په وخت باندې په میډیا کې روچتېږي. حسن صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډېره مننه. حسن صاحب د پاکستان او افغانستان ترمنځ د تعلقات د ورځې تر بله خرابېږي او بیا که موږ وکتل نو تېره ورځ د پاکستان حکومت لخوا په باقاعده توګه باندې د حافظ ګل بهادر دغه د ګروپ یا د ټي ټي پي د ګروپ او د هغې د وسلوالو پاکستان ته د حواله کولو یا د هغې خلاف په افغانستان کې د کاروای کولو غوښتنه وشوله. نو تاسو ته دا مطالبه یا دا ډیمانډ څومره پریکټیکل ښکاري؟ ډېره مننه. ګوره وکاس تاسو ته پته ده چې 13 میاشت یا تقریبا 2 میاشتې مخکې چې کله وزیر اعظم پاکستان نور الحق کاکړ یو پریس کانفرنس کړی نو په هغې کې افغانستان ته په کلاو ټکو کې یو خبره کړې وه چې تاسو د پاکستان سره تعلقات یا د ټي ټي پي سره تعلقات په دې کې به تاسو یو اپشن اخلئ او دا ما په خیال ډېر کلیر میسیج و. د پاکستان دا خیال و چې یاره بیا نړیوالو ورورولۍ هم داسې خبرونه رالل چې یاره ګنې امارت اسلامي چې دی هغوی د خپلو خلکو باره کې یا د دې باره کې دومره نه دي دغه خو زیاتره دا کم دهشتګرد تنظیمونه دي د دوی باره کې هغوی د دوی خلاف هیڅ قسمه کاروایي نه کوي. بیا دې دوران کې کافي حده پورې تاسو چې په پاکستان کې د ټي ټي پي د طرفه حملې سیوا شوې. دا 13 ورځ چې کومه بنو کې شوې وه او د دې چې حافظ ګل بهادر چې دی د هغې باقاعده د هغه ګروپ چې کوم دي ذمهواري قبوله کړه نو پاکستان نه صرف دا چې د افغانستان سفیر چې دا وخت کوم دی سردار شکیب هغوی راوغوښتل او هغوی ته باقاعده یو پروټیسټ هم وکړو او دا ډیمانډ یې وکړو چې ګوره تاسو هلته کې دا کسان هلته دي او دوی دا کاروایي کوي هغوی دا مني نو تاسو د دوی خلاف کاروایي وکړئ. که د دوی خلاف کاروایي نه کېږي نو بیا لکه دې وخت کې چې پاکستان کوم د افغان کډوالو یا د غیر قانون افغانان چې دي د دوی خلاف چې کومه کاروایي کوي او دا د کېدای شي په دې کې نوره تیزیم راشي او بل پاکستان دا آپشن هم ایکسرسایز کوي چې یاره د افغانستان سره چې کوم د تجارتي پوینټس دي که هغه غلام خان دی که هغه انګوره ډه ده که هغه تریمنګل دی که تورخم دی تر دې حده پورې چې چمن دی چمن باندې هم تاسو د حالتو پته ده نو بیا کېدای شي چې په دې باندې د افغانستان سره مکمل د کټ اپ شي دا ریلیشن چې کوم دی چې دا بزنس او د دې حوالې سره هم څه دغه وکړي. ما په خیال وکاس لکه تاسو خو بله په دې باندې پوهې چې د امارت اسلامي کومه رویه ده نو هغوی اوس هم په هغه مونږ چې ته وایي په هغه ټرانس کې دي د هغوی دا خیال دی چې یاره بس مونږ لکه امریکې له شکست ورکړی دی او بس دغه غټ کار دی او نور زمونږ چاته حاجت نشته دی او نه زمونږ سره. نو که پاکستان سره هم د دوی تعلقات داسې شو ایران سره تاسو ته پته ده چې مخکې نه ایرانو ته 4.5 لکه کسان نالیږلي دي او د هغوی د طرفه ډېره سختي روانه ده. 13 ورځ تاسو ته پته ده تاجکستان کې په دوشنبه کې چې کوم د مقاومت جبهه چې کومه ده کوم چې د احمد مسعود هغه لیډ کوي احمد شاه مسعود صاحب زوی تاسو ته پته ده چې هغوی ته هلته کې ډېره پذیرایي میلاو شوه. بل د روس ته طرفه هم یو بیان هغې او هغه کلاو وی چې یاره د امارت اسلامي چې کوم دی دا د امریکې د مفاداتو چوکیدار دی. نو که دا حالات امارت ته جوړ شي او دې حالاتو کې دوی پاکستان هم خفه کړي نو ما په خیال ډېر ګران به شو ته بیا حکومت کول. تاسو د ماسکو او د دوشنبې د کانفرنسونو ذکر وکړو. په ماسکو کې چې کوم کانفرنس شوی و نو بیا د هغې حوالې سره یو صحافي د پاکستان یو صحافي دی لوی نوم دی نو هغې څه ټویټ کړه او دا ویلو چې ګنې گیم شروع دی یا کیل شروع دی د هغې داسې لکه پیغام خلکو داسې ګڼه چې ګنې په ماسکو کې چې کوم د خلک راغونډ شوي دا به طالبانو خلاف یو جنگ شروع کړي او د طالبانو دغه رژیم به وړنګوي. نو تاسو دغې ته په کوم نظر ګوره؟ بل ځای نه وروسته چې یا کله په دوشنبې کې کوم کانفرنس په کې محسن داول د پاکستان د انډیم پارټۍ چیرمین هغه دا وویل چې طالبان په زور راغلي دي او دا به په زور وځي دا په خبرو اترو په مذاکراتو نه وځي. نو دې دوو بیانونو ته یا د پاکستان تاسو ګڼئ چې دا د پاکستان سټیټ پالیسي ده دغه صحافي دغه ټویټ یا د محسن داول صاحب دا بیان په دوشنبه کانفرنس کې؟ ګوره دا دواړه چې دي که نه که تاسو وګورئ نو دا کوم ټویټ ته چې تاسو اشاره وکړه پېښور بیسټ سینیر جرنلسټ ټویټ تاسو اشاره وکړله نو ما پروګرام کې دین هم دا تپوس کړی و دا یو ډېره خبره ده چې بیک ټو بیک
په ماسکو کې او په دوشنبه کې چې کوم دی د امارت اسلامي چې کوم مخالف ډله ده د هغوی ډېره زیاته هغوی ته پذیرایي میلاویږي او په دغه دوران کې د روس ته طرفه دا بیان نازي چې امارت اسلامي د امریکای چوکیدار دی په دې خطه کې. نو یو دا خبره او بیا د سره سم چې کوم دی هم په دغه مقاومت د جبهې والا خلک چې په کم کانفرنس تللی وو د دوی د هرات سکیورټي کانفرنس شو په دې کې بیا د محسن داول دا خبره تاسو وکړه چې دا کوم بیان ورکړ. نو ګوره د محسن داول خبره خو زه یو خبره کوم د هغې خو زه وایم چې یاره هېڅوک هم دا ونه غواړي چې په افغانستان کې دی یو وارې بیا جنګ پیل شي او یو وارې بیا د هلته کې چې کوم دی بدامني راشي، بلکې د هر سړی پاکستان مخکې او د ټول نړۍ دا کوشش دی چې یاره افغانستان بیا جګړې ته پرې نه وځي. د هغې وجه دا ده که دا یو بلې جګړې ته لاړه نو هغه به بیا ډېره زیاته خطرناکه وي. 20 کاله جنګ وشو، د هغې نه پس بیا د هغې نه پس که تاسو دې سره یو بل شیم لینک کې هغه د پخواني صدر حامد کرزي صاحب بیان و کومه چې هغوی د جاپان یو اخبار ته ورکړی و، په هغې کې هغوی ویلي وو چې یاره دنیاوالو ته دا یو اپیل کړی، پیغام یې کړی چې یاره تاسو خدای ته وګورئ په افغانستان کې بیا د جنګ او د دغه خبرې مه کوئ او دلته کې پکار ده چې یو بین الافغاني ډایلاګ وشي. نو زه د دې خو زما خو نظر دا دی چې دې ټیم کې ټوله دنیا غواړي چې په افغانستان کې دا مسله دی د خبرو اترو په ذریعه باندې حل شي او دوباره جنگ چې کوم دی هلته کې آپشن نه دی. خو بیا چې تاسو د خطه کې کوم ډیولپمنټ کېږي د چین او د روس او ورسره چې دی د امریکې بیا چې کوم د فلسطین دا واقعات شو، فلسطین لکه تاسو ته پته د افغانستان د یوکرین نه پس شاته لاړ، د هغې نه پس د فلسطین دا مسله رالیله. نو اوس داسې سچویشن جوړېږي چې په دې کې امارت اسلامي ته لږ د عقل نه بکار اخیستلي د جذباتو په ځای باندې د خپلو خلکو د پروټیکشن خبره ده. نو زه وایم چې دا ټولې خبرې یو بل سره لینک دي او د دې نه داسې اندازه لګي چې د مقاومت دا کومه جبهه ده دوی لپاره هم رو ځایونه پیدا کېږي چې کله دوی ته ځای په ځای هرکلي ویلې کېږي، اگر چې ما نه د خیال کېره څوک د دوی سره وسلوال کومک وکړي، خو بیا هم دام ډېره ده چې د هغوی کوم پولیټیکل سټرګل کوي او هغوی ته مختلف کیپیټلز کې چې کوم دی ورته سپیس میلاوي. ښه، بل چې کوم د چین حوالې سره په دې ریجن کې چین یو ډېر زیات طاقتور ملک دی او روس خو چې کوم معاشي حیثیت دی هغه دومره تکړه نه دی، خو چین ظاهره خبره ده د دې خطې یو معاشي طاقت دی. نو چین نن چې کوم خبر راغلی دی هغه دا دی چې د افغانستان یا د طالبانو د چین دپاره نوی سفیر ټاکلی دی مولوي اسدالله صاحب او مشهور په بلال صاحب باندې بلال کریمي صاحب باندې مشهور دی. نو د هغوی اسناد یې په رسمي توګه باندې منلي دي. نو تاسو د چین د پالیسي ته د افغانستان په تناظر کې تاسو دې ته په کوم نظر باندې ګورئ؟ آیا تاسو ګڼئ چې چین لګیا دی طالبان یا امارت اسلامي انګیج کي؟ بل چین په افغانستان کې ډېر زیات په لوی کچه باندې انویسټمنټ لګیا دی کوي. نو تاسو ګڼئ چې د چین او د خطې د نورو ملکونو چې کوم سوچ دی د طالبان والي سره کې اختلاف شته؟ ګوره وکاس لکه یو بعضې مونږ وایو چې یاره لکه دا د طالبانو سره د مینې یا د طالبانو د هغوی د تسلیم خبره ده. د بل طرف ته آپشن ور تاسو ګورئ دې وخت کې امریکا طالبان چې کوم دي هغوی ډېر زیات د امریکې لاس ته پرېوتي دي او هغوی سره امریکا امداد هم ډېر زیات دي. دا تاسو ته پته ده او دا څونه چې دا اوسه پورې د دوی دا خرچي دي نو د دې فاینانس هم امریکا کې لکه څوک 40 میلیونه ډالر یا دي، څوک 40 یا دي، څوک 50 میلیون ډالر چیرې د دوی ته هر هفته چې کوم دی د امریکا ورکوي او دوی هغې باندې ساتلي کېږي. نو اوس خبره دا ده چې په دې حالاتو کې روس او چین ته دا اوس یو مسله ده که چیرې دوی د دې طالب د کابل نه دوی لږ ځان ډډې ته کوي او باقاعده توګه د طالب سره چې کوم دی یا د امارت اسلامي سره دوی دروازه کولاوي نه، نو ظاهره خبره ده دوی به د امریکې جولۍ ته ډېر زیات لاړ شي او الریډي امارت اسلامي د امریکې جولۍ ته ډېر زیات پرېوتې دی. نو زما خیال دا دی چې دوی اوس ډېر یو کیلکولیټډ اپروچ دا لري چې یاره په ځای د دې چې دا مونږ مکمل امریکې ته پرېږدو او د امریکې د مفاداتو دپاره دا یو آوټ پوسټ جوړ شي، نو ولې نه چې په ټایم باندې خپل انګیجمنټ وکړو. نو که تاسو خیالي یو طرف ته د روس نه بیان ناغی چې دا د امریکې چیک پوسټ دی او بل طرف ته په نیکسټ ډے باندې د روس سفیر چې کوم دی هغه د متقي صاحب سره چې کوم دی د هغوی ملاقات په کابل کې کېږي. نو مطلب دا دی یو طرف ته خو د دوی ګیلې شته خو بل طرف ته دوی نه غواړي چې د امارت اسلامي دومره عنایت کړي
چیرې د مکمل د مغرب یا د امریکای ګولې ته پریوځي. یو بل خبره ده چې د امریکای دلته کې چې کوم د چین مفاد دی نو د چین خو بیا ډیر زیات مفاد ده چې یو خو د افغانستان خپل ریسورسز دي خاص کر منرل او بده خو بل که تاسو ګورئ د چین لپاره د سیپیک آوټ پوسټ چې دی آوټریچ چې کوم دی نو دا هم بغیر د افغانستان نه خو نه ګوستیکه پاکستان دا کوشش کوي چې په تاجکستان باندې لاره سنټرل ایشیا ته کولو کی یا وای ایران چې کوم دی سنټرل ایشیا ته ورسی خدا لږ پریکټیکل خبرې نه دي. نو ما په خیال په لانګ رن کې چین هم دا یو کردار ادا کوي چې طالبان دې ته دغه کې چیرې پاکستان سره تعلق دوی سم شي او په خپل هم چې په خطه کې امن نشي افغانستان بم خي او پاکستان بقي. نو ما په خیال دا اوټ اف کمپلشن چین لګیا دی کوي یو مجبوری ده او پولیټیکل مجبوری ده. اساس تاسو ویل چې کنه روس او چین یا نور چې کوم خطې ملکونه طاقت ورتري نو دي سره دا خرچ چې طالبان د امریکای لاس ته نه ورځي. مطلب دا چې د امریکای سره دغه تعلقات خني شي که چېرې طالبانو د امریکای سره تعلقات دومره ښه شوي چې تاسو وایئ یا د دې خطې د ملکونو کم خدشات دي نو دا خو بیا طالبانو یو لوی ډیپلوماټیک ګټه ده که څنګه ځکه چې امریکا خو د دې دنیا سپر پاور دی او حکومت کوي او ملک غورځېږي هغه هم امریکا غورځوي نو چې امریکا د طالبانو حکومت نه غورځي نو آیا دا نور ملکونه به د طالبانو حکومت وغورځولی شي؟ ګوره دې ټیم کې وکاس مسله دا ده چې د افغانستان په حواله سره هغه انګریزي کې یو خبره کېږي پولیټیکل فټیک دی کنه لکه سیاسي تور باندې خلک نور او افغانستان کې نور کنفلیکټ کوم دی دا هیڅ کوم نشي دغه کولای. اوس افغانستان کې امارت اسلامي هغه په انګریزي کې چې وی یو نیسیسری ایول ہوتا ہے یا ہوتا یو نیسیسری ګډنس ہوتا ہے هغه اوس د دنیا د پاره دا یو شی راغلی دی. نو هر یو سړی دا کوشش کوي ایون خپل افغانان هم چې دی هغوی هم د وسلوال تحریک یا د وسلوال مزاحمت چې کوم دی د هغه اوایډ کوي ځکه چې بل بیا نور د افغانستان کې نور دونه سپیس نشته دی چې دا یو بل جنگ چې کوم دی هغه برداشت کی. نو امریکای د پاره ګوره طالب یو ډیر آسان غونته کې کنټرولبل هدف ته ځکه چې فاینانشلی یو خو طالب چې کوم دی پولیټیکلی سایډ لاین کړی دی د دنیا سره ریکګنیشن مسله ده دغه بانکینګ چینلز ټول بندي اوټریچ چې کوم دی هغه دغه د بل پریشرایز کوي دلته کې کله دوی تاسو سره القاعده دا او القاعده مو سره شته تاسو سره ایس تاسو سره ایس کې وی دغه د آی ایم یو دی تاسو سره چې کوم دی ای ټی آی ایم دی تاسو سره ټی ټی پی دی نو سونه ټیرریست نتورک چې کوم دی هغه په افغانستان کې دی نو ته طالب کنټرول کوي چې په دې حواله سره بل طالب فاینانشلی کمزوري دی. نو امریکای د لپاره زمانه د خیال سره امریکا امارت اسلامي لرکول غواړي دا خو غوډ در په مینتونو باندې او ډېر په سیاسي طریقې سره غوډ د طالب حکومت راوستي دي او دا غوی د لپاره زما په خیال د امریکای د مفاداتو لپاره د وخت د امارت اسلامي نه بل ښه اپشن بل نشي کېدلی چې غوی مذهبي تور باندې اکسپټیبিলিټی شته او بل یو نریټیو هم ده بهر عام سړی خو چې طالب د امریکای خلاف دی د عام سړي بیانیه خدا ده خو اصل کې خو تاسو ګورئ کوم دوه کاله نیګوسییشن کېده نو که د ډاکټر اشرف غني حکومت لر کړی دی نو هغه د طالب نه زیات امریکای لر کړی دی ځکه امریکای خپل یو داسې پوسټ راوسته چې یاره بهر خلکو ته یو شانتي اندازه کېږي بهر خلک وي دا دشمنان دي خو دننه خو د دوی یو بل سره تعلق ټیک دی کنه. صحیح یو جهان مننه اساس ګرانو کوم سره موجود وو او یو متجر راکول موږ زو یو لیشن د میله د غیر استاد خدمت ته بیا راځو. جی ګرانو کوتونکو ستاسو په خدمت کې موږ حاضر یو د وخت موږ سره سینیئر صحافي او تجزیه کار رفعت الله اورغزی صاحب موجود دی د هغې نه به موږ په دې مسایلو باندې یا چې کوم دغه کوم نکات دي نو په دې باندې موږ د هغې تجزیه اخلو. رفعت الله اورغزی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام بخیر. مننه. رفعت صاحب په ماسکو کې یو کانفرنس کیږي بیا دغه شان د هرات سکیورټي کانفرنس په نوم باندې په دوشنبه کې تاجکستان چې کوم سرخار دی دغلته یو کانفرنس کیږي په دې کې د طالبانو مخالفین راجمع کیږي او د طالبانو خلاف د یو جنگ نغارې وخی یا د هغې خلاف لګیا دی شعارونه ورکوي. تاسو څه ګڼئ چې آیا داسې قسم غونډې به د طالبانو خلاف جنگ ګرم کی په افغانستان کې او الټیمیټلی طالبان یا امارت اسلامي رژیم به وړنګوي؟ مننه وکاس صاحب ما په خیال باندې چې دی دا خو ګوره چې څومره حد پورې دا کانفرنسونه روان دي دا اوس نه ډېر وخت نه مونږ ګورو چې لکه تیر تقریبا یو کال نه دوی کې لږه اضافه شوې دی دا
چې کوم دا جبهې راوتي دي طالبانو خلاف NRF ته نور دي نو دا خپل کوششونه خو کوي خو ما خیال دی چې دې کې دومره زیات توان نشته دی دومره طاقت نشته دی البته دا خبره دی چې دا طالبانو باندې یو پریشر ضرور ډیولپ کوي هغه ته چې دی بار بار یاد دهانی لکه دا چې کوم د NRF والے دی ماسکو کې کانفرنس کړي او بیا چې د دې مخکې نور ځایونو کې فرانس کې ترکیه کې نو دا دی چې طالبانو باندې یو پریشر ډیولپ کیږي روان دی او نور تر اوسه پورې یو مطلب لکه داسې د نړۍ کوم ملکونه دي که یورپ دی که امریکا دی اصلي طاقتونه خو دغه دي که نه چې افغانستان کې کدو مطلب لکه مفادات نشته دي او یا د مطلب د افغانستان چې کوم پولیسي ملکونه دي په دې کې چا چې دی داسې مرستې اعلان نه دی کړی د دې تنظیمونو البته لکه اوس روس کې څنګه دو دغه وکړو کانفرنس یې وکړو په هغه باندې طالبانو بیا چې دی امارت اسلامي والا یو بیان هم جاري کړو نو هغه څه داسې لکه دا ملکونه چې دو خدا ازادي دعوه کوي که نه چې څوک راتلی شي هلته مطلب کانفرنس کولی شي خو که څوک هسې راځي هلته کانفرنس کوي هغه باندې څه بندیز نشته خو موږ ورسره ولاړ نه یو داسې واضحه توګه باندې چا اعلان نه دی کړی نو تر اوسه پورې چې دي ما خیال دا داسې صورتحال نه ښکارېږي بله دا چې بیا په دې وخت کې لکه امارت اسلامي چې دی دا دیزل چې دو اقتدار کې راغلي دي نو دا ډېر په طاقت کې دي دو سره هر قسم طاقت شته دی دا سره مطلب دی چې هوایي طاقت شته دی دو سره چې دی دلته شل کاله چې کومه مطلب لکه نیټو امریکای کم یو ریاست چې دی ودرولی هغه ټول ریسورسز دغه څومره ذرایع دي هغه ټول د طالبانو په لاس ته راغلي او دیزل چې دی په مکمل افغانستان باندې دو قبضان دی نو اوس خدا دی چې ما په خیال باندې د طالبانو چې دی رو هغه 2 کاله پوره شو نو هغه چې کوم پړوسی ملکونو دی هغه سره رو چې دی مطلب لکه سفارتي دغه روان دي کولاویږي لکه چین سره چې دی مطلب باقاعده چې دی چین د دوه اول چین راغلو خپل سفیر راولېږلو او چین ته دوه خپل سفیر ولېږلو نو دا مطلب دی چې لکه ما په خیال باندې هغه چې دی یو قسم هغه دا د کامیابی دی د طالبانو امارت اسلامي او دغه یو پرمختګ دی ریفرسبل په دغه کانفرنس کې د هرات سکیورټي کانفرنس کې محسن داوړ چې تعلق شي پاکستان سره دی او یو پارټي د انډیم نېشنل ډیموکراټک موومېنټ د هغې چیرمن دی نو هغوی یو خبر وکړله چې په افغانستان کې د طالبانو حکومت د ټوپک په زور راغلی دی او دا به د ټوپک په زور باندې غورځولی شي نو آیا تاسو څه ګڼئ چې ګنې محسن داوړ صاحب دا ویلي دي چې کوم مخالفین دي چې تاسو ټوپک راولئ د طالبانو خلاف او یا هغه دا ویلي دي چې ګنې مونږ او تاسو په شریکه باندې طالبانو خلاف ټوپک راوالو د دې خلاف جنګ وکړو دغه پیغام دغه میسج چې دا لږ واضح کړي او آیا تاسو ګڼئ چې ګنې د محسن داوړ صاحب بولي سره په پاکستان کې هم ځینې خلک دا تنقید کوي چې محسن داوړ صاحب پاکستان کې یا په عام باندې هغوی د امن خبره کوي د عدم تشدد خبره کوي یا په افغانستان کې دا خبره کوي نو دې ته تاسو څنګه ګورئ دا بالکل چې کوم خلک دا سوال اوچتوي دا ډېر ویلډ سوال اوچتوي او د محسن داوړ صاحب دا بیان چې دی دا ډېر غیر مناسبه دی دا چې دی په دې باندې ډېر اوس دغه روان دي مطلب لکه ډېر نیوکې هم پرې روانې دي ما یو څو چینلو کې وکړو دې به افغانستان انټرنیشنل په نوم به هغه کې ډېر زیاته دغه یو مرکان روانه دي بار بار دا سوالونه کوي نو ما خیال باندې چې دی لکه دا افغانستان چې دی ګوره دا خو 15 کاله چې دی دلته جنگ چې روان دی هغه جنگ اوس یې ختم شوی نه دی نو دا محسن داوړ صاحب دا بیان چې دی دا ډېر غیر ذمہ دار دی دا که هر څنګه وي دلته طالبان راغلي دي چې دا هغوی څنګه دا راتګ دی دې ته موږ هېڅوک هم ویلکم نه کوو دا مطلب دی چې غلط طریقې باندې راغلو هغه دلته مطلب لکه د خلکو رای پکې څه قدر و قیمت چې دی پاتې نه شوی نه چا نه تپوس ونه کړی شو نه هلته مطلب د خلکو رای ته څه اهمیت ورکول کېږي خو دې مطلب بالکل دا نه دی چې اوس مطلب دا دومره اوس په دې وخت کې لکه افغانستان کې هر څه وي لږ زږ امن خو راغلی دی که نه لکه چې هغه چې بالکل فل سکیل وار غوندې صورتحال و هغه خو نشته دی که نه اوس خو د څو وخت نه د داعش د حملې چې دي هغه ډېرې زیاتې کمې شوي دي نو لکه بیا چې دی اوس د افغانستان یو امن طرف ته روان دی که ما څنګه تاسو ته ذکر وکړو که نه چې نور هلته چې طالبان دي د هغه پالیسیانو سره موږ ښه ټیک ټاک اختلاف دی هغه باندې موږ تنقید هم کوو دا چې موږ دا وایو چې خلکو ته چې دی د هغو رای احترام ډېر ضرورت دی هغو ته نمایندګي ورکړی شي او دلته انتخابات ته وشي خو لکه جنگ دغه کې موږ بالکل یو په فیور کې نه یو چې یو لکه یو بل داسې فل سکیل وار چې دی لکه دې مطلب دا چې ته طالبان اوس لرې کوې نو دا ته بیا چې دی یو خدای دې ونه کړي یو 2-3 لکه خلک نور مړی نو دا چې دی دا ډېر غیر مناسبه غوندې بیان و دا چې دی ما په خیال باندې
محسن داوړ چې دی هغه ته بالکل دا بیان داسې نه ورکول پکار او بیا هغه چې دی په خپله د عدم تشدد چې دی هغه داوان کوي د هغه چې کوم جماعت دی په هغه کې ډېر قدرمن او ډېر عزتدار او پولیټیشن دي خلک دي هغه ما په خیال باندې چې دی محسن داوړ لږ چې دی جذباتو نه کار اخیستی دی پته نشته چې د کم تناظر کې ویلي دي خو دا بالکل چې دی لکه د دې غندنه پکار دی داسې بالکل نه دی پکار طالبانو باندې دباو ضرور راوړه خو داسې صورتحال جوړ نشي چې ته بیا یو ټوپک راوالې او هغه چې دی ته په ټوپک زور باندې دا وباسې نو ته بیا هلته وګوره چې هلته به څه جوړېږي بیا به یو خدای دې ونه کړي 3-4-5 لکه خلک به نور مړېږي نو دا چې دی دا چې څوک دا سوال اوچتوي دا بالکل صحیح اوچتوي چې محسن داوړ چې دی یو طرف ته عدم تشدد خبره کوي بل طرف ته چې دی هغه د جنگ خبره کوي عارف الله صاحب بل پاکستان وار بیا دا ویلي دي چې د افغانستان خاوره د پاکستان خلاف استعمالیږي په پاکستان کې چې کوم ترهګري کیږي دې ته سپورټ حمایت یا کومک د افغانستان د طرف نه ملاویږي پاکستان وزیر اعظم نگران وزیر اعظم انور الحق کاکړ صاحب هغه هم په تیر ورځ په یو انټرویو کې ویلي چې ګنې د ټي ټي پي خلاف کاروایي وکړي امارت اسلامي چې موږ امارت اسلامي ته دا ویلي چې تاسو په پاکستان او په ټي ټي پي کې تاسو یو چایس واخلئ یا ټي ټي پي تاسو خوښ کې یا پاکستان خوښ کې بل طرف ته چې کوم د خارجه دفتر ویانده ده هغې هم ویلي دي چې پاکستان د حافظ ګل بهادر د چا ولي سره چې خبره چې ګنې هغې تېر ورځ چې کوم په کوهاټ کې کوم حمله شوې وه نو د هغې ولي سره هغې د پاکستان د هغې نه غوښته دی نو دا څومره تاسو خیال باندې پریکټیکل ډیمانډ دی ګوره دا خو اوس دا یا څو وختونه پاکستان چې دی ډېر زیات لکه داسې مایسکون شان غوندې بیانات جاري کوي پرون دا خارجه ویانده چې دی هغه هم په خپله د الفاظ دوهراو کړي دي چې دلته ډېره مایوسي دي چې مونږ کوم خبره وکړو هغه باندې عمل درآمد نه کېږي کاروایي نه کېږي لکه افغانستان چې دی کوپریشن نه کوي نو ما خیال دی چې دا خو ډېر اول نه دا چې دی لکه دا معاملات صحیح ډیل نشو لکه څنګه چې 2 کاله مخکې چې کله طالبان راغلو نو دلته پاکستان چې دی ډېر ډلونه والو دلته شدیانې ورله بجولې ډېر غلط مطلب ریډینګ وشو هغه ټایم لکه حالانکه ډېر چې کوم خلک په افغانستان کار کوي کوم دغه دي سینیر صحافیان دي هغه به بار د کالمونو کې یوزي بلځي لکه په پروګرامونو کې دا ذکر بین کولو چې دا ګوره د پاکستان کوم سوچ دی دا ټیک نه دی حالات به نور خرابېږي او هغه شان وشو بیا چې دا اوس څنګه حالات جوړ دي نو دا چې دی لکه شروع نه بیا مذاکرات ورسره وشو ګوره هغه ټي ټي پي سره مذاکرات وشو نو بیا مذاکراتو کې چې دی لکه ډېر زیاته نرمي چې دی اختیار کړی شوه موږ داسې ښکاري لکه هغو کسان یې رها کړو کوم چې ډېر هارډ کور وانټډ ملیټنټس وو هغو کسان هغه کمانډران هغه یې هم رها کړو او بیا لکه بیا کار ونه شو نو بیا چې دی بیا جنگ طرف ته چې خبره لاړه بریدونه زیات شو اوس چې دی پاکستان بل طرف ته خبره کوي چې لکه یو ایکسټریم نه بل ته ځي چې اوس مونږ بالکل امارت سره به صرف خبرې کوو ټي ټي پي سره مونږ خبرې نه کوو نو دا اوس یو بل مطلب ایکسټریم دی نو دلته مطلب دی چې لکه پاکستان کې ډېره زیاته لکه مایوسي دی او دا چې کوم بریدونه دي هغه کې هېڅ کمی نه دی راغلی او پاکستان اوس څو وخت نه مونږ ګورو چې پاکستان خپلې پالیسي کې چې دی هغه په تدریج روان دی سختي راوړي چې کوم څیزونو باندې پاکستان ته لیوریج حاصل دی لکه مطلب دی چې هغه پاکستان اوس هغه کار شروع کړی دی هغه خپل لیوریج لري لکه ټول ناول چې دی دا مهاجرینو ولا معاملات چې دی شروع شوه دا اچانک شروع شوه نو دام چې دی لکه هغه بالکل دغه شوه د دین یو داسې ووایه چې رد عمل دی باندې ډېر زیات راغلو پاکستان باندې نیوکې وشوې چې دا داسې نه و په کار لکه اچانک چې دی ته یو خلک چې دلته 40 کالو نه 45 کالو نه دلته پاکستان کې پاتې کېږي ته एकदम هغه ته نوټس ورکوي چې یو میاشت کې دننه د نوځي نو دا لکه مطلب ټولې دنیا چې د پاکستان باندې دا یو قسم تنقید وکړو چې داسې دا بلیک میلینګ نه دی پکار نو دا یو خبره شوه بیا اوس چې دی دا چې کوم سرحد باندې تجارت روان دی تجارت کې چې دی ډېرو سیزونو کې لکه پاکستان چې دی هغه ټرانزیټ ټریډ کې ډېر سیزونه چې دی هغه کې سختیانې راوړي دي ټیکسونه یې زیات کړي دي دغه شان دا تګ راتګ کې چې دی مطلب لکه کله اچانک چې دی اوس پرون نه بیا یو خبر راتلو چې کوم مریضان لکه افغانستان نه راځي د هغو چې چا سره ویزه وي هغه یې ایثار کړي دي یو نیم خبر ما وکړو حالانکې بیا ما تپوس وکړو چې تصدیق ونه کړو خو لکه دغه شان دغه چې یا ډراوران چې دي هغو ته هغه نه مخکې هغه په پاسپورټ باندې لکه راتلی شو که ویزه نه وي هغو سره مطلب یا که تذکره وی ورسره شناختي کارډ دواړه طرفه ډراوران چې دي هغه بغیر ویزې به راتلو په هغو باندې څو ورځې مخکې اچانک چې دی څو ورځې
بندیز ولګولو هغه اوس بیا غوله یو ټمپرري اجازه پر کړی دی نو دا ټول سیزونه چې دي لکه دا د سره ما اوس خیال دی چې پاکستان کم سیزونو کې چې ته لیوریج ملاويږي کنه هغه لیوریج کې مطلب لکه هغه کې څه فلال چې دی هغه ته پازیټیو ریزلټ نه ملاويږي مطلب دا چې طالبانو باندې د دې اثر تر اوسه خو نه دی شوی نو اوس چې کوم په دې وخت کې حالات دي هغه خو بالکل هم چې دی لکه ټیک نه دی روان لکه هیڅ چې دی مذاکراتو سلسله فلال چې دی لکه د اطلاعات نشته چې مذاکرات روان دي امارت سره روان دي نو دا لکه ما په خیال باندې چې دی دا خبره صرف اور صرف مذاکراتو ذریعہ نه دا حل کیږي او په دې کې دا نه دی چې پاکستان دوه ملکونو چې دی هغه پکار دی چې لکه دې کې چې کوم یو بل ته نږدې چا یو بل باندې اثر وي هغه ټول چینلز چې دی هغه استعمالول پکار دي خو دا خبره چې دی لکه په خبرو اترو باندې او دا منځ کې ګیپ پر ډول چې دی نه دی پکار چې څومره دی باندې خبرې کیږي څومره مذاکرات کیږي ما خیال دی چې دا به حل طرف ته خبره وځي یو جهان مننه رفعت الله ورګي صاحب ګرانو کتونکو زموږ د پروګرام وخت تر سره شو تر بیا د الله پامان